دادا مایار سٹی واحد جماعت چپکم دروازہ نشتا دسی جماعت بچیر تم تاسو نی لیدلے چپاغی دروازہ نہیں دورانی مسجد مایار سٹی جماعت تاسو تخیما د دروازی نه بغیر ز جماعت تا نه نه وته جماعت دن نه خودو برپور کوشش کوم بیا خبری تر ازم چې په معیار باندې د الله تعالی چې کوم برکاتی دغه بنیادی وجه ده چې دا جماعت صرف نو هر جماعت تاسو ته ز خیما یو جماعت د بل نه خيستا بل د بل نه خيستا بلکې د دې خلکو د کورون نه د دې جماعتونو ډیر زیات خيستا دي دغه وجه ده چې معیارو خيستا دي دا د دې واشرومونه بالکل بهترین خيستا واشرومونه د یو یو واشروم تاسو ته خیمه په دې کې ګرمي وو یخي وو واش بیسنه دا دویم واشروم تاسو ته خیمه په خشن باندې دریم واشروم په دې وخت کې انګیج ده بار کې هغه سیم د قصې ده بیا مخامخ تاسو ته جمعات خیمه چې دا اوس کو لاو شو په دې کې چې کم ترقیاتی کار وغه سرته ورسید نو دا د معیار سیټي دورانی مسجد تاسو ته زه ته بھرپور خودو کوشش کوم الحمدللہ جزاک اللہ ډیر زیات خیستہ مسجد ډیر زیات خوندور مسجد په هر حواله باندې دلته خیال ساتل شوی دی چې کوم شی په دې کې پکار دی څنګه پکار دی حالانکه دا کڑکۍ القریب بدلولو والا دی ولې چې په دې باندې متفق نشو نو دا کڑکۍ به بدلی دی وجنا دې کې دغه کار بقیا پاتې دی باقی که چت زتا شته خو ما نو بالکل د دهلی د جماعت په شان چت د دې جوړ لې جپس چې په دې کې په کم شانس شوې دي نو دغه تاسو ته زخه ما کم میراب چې جوړ شوې ده دله چې کم د پنجاب نه کاریګر راغلي دي یا د ملک د بل زګون نه راغلي دي حد کړه ده ز دې ته په دې کار باندې خراج تحسین پېښ کوم وندرفل ډیر زبردست ماشاءالله ماشاءالله بیا د ته ویم چې د معیار سیټي دورانی مسجد د حضو دا کم بندوبست چې شوی دی دا بالکل د دوبۍ د سعودي عرب په طرز عمل بالکل د هغې په شان ذره بره پرخ نه خو بیا د ته خیمه چې په دې جماعت باندې دروازه نشته دا لولنی جماعت دی چې په کوم جماعت دروازه نشته کولاو راننوتی شي کولاو وتی شي د جماعت په څنګ کې بهترینه ښایسته خوندوره باغیچه باغیچه هم تاسو ته زخیمه ډیره زبردست باغیچه